मैनुम पता तला वड़ा विला पस तर नवे जमंग कोरता बहु बहुत रातले वे सबा लोगर तजम का खैर जिनई राश पवक की रात पटू आया दर लगो जान का दंदा सरावण मा गजल दे रा सरावे ल लजड़ना विनी चचाउम लस्तर गुनम दर पसे लजड़ना विनी चचाउम लस्तर गुनम दर पसे जाना न चरते गग वकड़ा जी निम्रम दर पसे औ तमिल हाल अच खबर पुमा सतीरीगी तमिल हाल अच खबर पुमा सतीरीगी पुजड़ चौदलयम अश्ना लक गनम दर पसे औ लक यूसुफ दुमर्ग औजन पतमिन लगेगी लक यूसुफ दुमर्ग औजन पतमिन लगेगी लक याकूब शो जमा नजर छुतर तम दर पसे यार गग वका लखपल शीरन वजूद बना तेरे गम ता न तेरियम लखपल शीरन वजूद न तेरे गम ता न तेरियम लक मंसूर गुंदे तरदारा पूरिज़म दर पसे मनना लजड़ नवी ने चचोम लस्तर गुनम दर पसे जाना न चरते गग वकड़ निमरम दर पसे तचुले दलवे लजान खबर नो मशना तच उलिदल वे लजान खबर नो मशना स्ताबिलताना पमला मात क्रम तर तम दर पसे नड़ई मनना खुशालोस कोर के स्वजप बेदिया स्वजेज लहरी वर्ष लहरी ख्वा स्वजेज गम दे दसरे ओर द मड़ लुगी जी गम दे दसरे ओर द मड़ लुगी जी नन खुला च सबा प्रि ब्यास स्वजेज चिनरा गोरी लाल ब्यास वजेजा खुच राउ गोरी पदास वजेजा चिनरा गोरी लाल ब्यास वजेजा खुच राउ गोरी पदास वजेजा और सरमे दे सरुखरी खु गम खुदादा सरमे दे सरुखरी खु गम खुदादा जुख को गर्द पश्तुन ख्वास वजेजा द परेशान ही पता तरे व लाड़िया दल तपजान अल तपतास वजेजा कड़े वो ख्यार उमर दराज मर वता हुस्ना दायरे न देवात खनवी मखल काबे न गरजेद खनवी ओ दादर तचावेल बदम कवा दादर तचावेल बदम कवा दजनी खल कुसरा ख खनवी او غزل دے چے دا چے با بد وی او کخنو یو عادت ساتما دا چے با خوی او ک بد نو یو عادت ساتما زدا حیوان سر ہم زڑ کے محبت ساتما خاصہ می داد چے دا بد جواب نہ ور کوم ناصری صاحب خاصہ می داد چے دا بد جواب نہ ور کوم زان دے جانان پ مقابل کے ملامت ساتما او خیدر خیل صاحب لیوانے نیم چې بهر چاته کیسه کوما لیوانے نیم چې بهر چاته کیسه کوما دراس خبر تر قیامت امانت ساتما او دا فکر مکو چې بل سره بمین وکم دا فکر مکو چې بل سره بمین وکم لمین ډک زړګی بتا تا سلامت ساتما او د دې لپاره چې ملا چاته ونی غزي کی خپل سلطنت په چوکاټ د جمهوریت ساتما دا چې لیلام نشم زمیر ته خجالت نشم صحیح مزګه خیال د هر چا د عزت ساتمه مننه صبر پکار ده حوصله پکار ده زغم پکار ده صبر پکار ده حوصله پکار ده زغم پکار ده خو چې وز زیره نه پدی خلک ماتم پکار ده هغه هندو وا دومره ژر مسلمانۍ کې کله آغا هندو دومره ژر مسلمانی کی کلا بت پرستی پکار د ذکر د سنم پکار دے مخالفت کوي کزت کوي که هر څه کوي مخالفت کوي کزت کوي که هر څه کوي خوستا لپاره احترام د رقیب هم پکار دے دالک فلم دوباره واپس کیدون کې نه ده دا
لکه فلم دوباره واپس کیدون کې نه دا له زندګۍ سره احتیاط په هر رقم پکار دی زړه دا ناکامه مینه لویه تجربه وګڼه زړه دا ناکامه مینه لویه تجربه وګڼه اندېښنې نه اندېښنې ورته پکار دی نه ماتم پکار دی ځینې کارونه د ژوند داسې دي چې ډېر مهم دي ځینې کارونه د ژوند داسې دي چې ډېر مهم دي ورته خیبر سوچ ورته پکار دی خیبر سوچ ورته له مخکې نه خصم پکار دی ډېره مننه له دې ستونزمن ژوند نه مې دومره ډېره کرکه راشي لکه د دواوو شریکانو ترمنځ ورکه راشي د سر خاطر امکان په سلو کې وي سل ملګرو د سر خاطر امکان په سلو کې وي سل ملګرو چې د پښتون دوا له چا سره په ځمکه راشي ډېره مننه غزل دی وایي لکه ماشوم چې په رڼا پسې لاس وغځوه لکه ماشوم چې په رڼا پسې لاس وغځوه ما نه ببره داسې تا پسې لاس وغځوه د پنکرۍ دغې ادا ته یې حیران غوندې یم د پنکرۍ دغې ادا ته یې حیران غوندې یم چې یا قربان سره یې چا پسې لاس وغځوه د نعمتونو له تنګسا سره به خود مخ کیږو د نعمتونو له تنګسا سره به خود مخ کیږو هر یو سړی چې په دنیا پسې لاس وغځوه ما که هر څومره خواري وکړه په نصیب مې نه وه ما که هر څومره خواري وکړه په نصیب مې نه وه ډېر مې د ژوند هرې ښکلا پسې لاس وغځوه صدر نشپوه یار مې مړ په خوب لیده بختیارا صدر نشپوه یار مې مړ په خوب لیده بختیارا ډېر په تلوار مې هر خوا پسې لاس وغځوه ډېر په تلوار مې هر خوا پسې لاس وغځوه ډېره مننه خورې چې ډېر زړونو کې ډار دی خوړل یار یو ترې گزار دی د ګاونډیو د سترګو خار دی اشرف غنی څومره هوښیار دی زر او جس څومره په هنر جلا کوینا او ورسره چوي زمونږ زړونه کوو ژړا او پر یادونه را باندې بل د سره ورونه چې په غنی دي کوم دردونه خدایا تمام په حکمت یار کېده مینه ورسره چوي زمونږ زړونه کوو ژړا او پر یادونه را باندې بل د سره ورونه چې په غنی دي کوم دردونه خدایا تمام په حکمت یار کېده مینه او خور به مې ټول عمر په زړه یې را تبیات په هر لمانځه یې مل به مې ته د ژوندانه یې لالیه سترګو کې مې ته یې چې د لیور کټ ته ورځم پټ یې کړم ډېره زیاته مننه اوف پردیس یې خړلې یما او پردیس یې نو کور خو کور وکنا خیرن واس کټا اوس دې څوک مینځي خیرن واس کټا نو مور خو مور وکنا خیرن واس کٹا اوستی چوکو منزی خیرن واس کٹا نو کور خو کور وکنا دی بم وہ لیزوان تز کا جاڑم دچا بپلار د چا بورور وکنا د چا بپلار د چا بورور وکنا ملنګ شاعر کروان صاحب وای وای
मुस्कई शस्ता हुजूर तमिसल गई रावड़ी दी दो डकिस्तर गे में डाले रावड़ी दी मुस्कई शस्ता हुजूर तमिसल गई रावड़ी दी दो डकिस्तर गे में डाले रावड़ी दी मंगुल के राजवाखला जमा दुजड़ बाब मंगुल के राजवाखला जमा दुजड़ बाब यौ चो मस्ती नग में मिले वन रावड़ी दी दो कुड किस्तर गे में डाले रावड़ी दी दो कुड किस्तर गे में डाले रावड़ी दे जड़ गए में तो नवी लग माशुमी खंदवी जड़ गए में तो नवी लग माशुमी खंदवी स्परली रात वग में द आजाद रावड़ी दी दो कुड किस्तर गे में डाले रावड़ी दे दो कुड किस्तर गे में डाले रावड़ी दे लिदलाई में द खूब खोयम पविखा पखंदा लिदलाई में द खूब खोयम पविखा पखंदा जानान में तो जड़गी कुर्त के गई रावड़ी दी दो कुड किस्तर गे में डाले रावड़ी दी दो कुड किस्तर गे में डाले रावड़ी दी कारवान गुंदी मात दी शीतंद मुदो कारवान गुंदी मात दी शीतंद मुदो साकी वाई प्याली मिजंडी नई रावड़ी दी दो कुड किस्तर गे में डाले रावड़ी दी मुस्कई शस्ता हुजूर तमिसल गई रावड़ी दी दो कुड किस्तर गे में डाले रावड़ी दी दो कुड किस्तर गे में डाले रावड़ी दी पदी रंगीनो रजुष्पो की दहार पदी गुलरंगो रजुष्पो की दलबल औ दबौरा पतरानो की औ लोल पेगामी द नवख न देनो सदे मुंग प्रातुला पकुम तुरगमो के कजुन दाशपी रजी शमेरलवी औ बस कजुन दाशपी रजी शमेरलवी औ बस द हवस ख्याल पटाल जंगलवी औ बस पखुल इस्लाम जिलकी दुकुफर त्यारे पखुल इस्लाम जिलकी दुकुफर त्यारे बज़ाहिर जान स्पिन जलवलवी औ बस चेद पो हिलाफ आसमान तरसी चेद पो हिलाफ आसमान तरसी बे हम जाहिल जान जोड़ भी औ बस औ दिल तवाक औ लोड़ पसाद पमुखा दिल तवाक औ लोड़ पसाद पमुखा मुबारजा सियासत कबुल भी औ बस दियो सूरजो ईशनोश लपारा दियो सूरजो ईशनोश लपारा औ वतन पनूरो खरसवल भी औ बस औ चिद ख्याली इश तस्वर पलिका छे द ख्याली इश तस्वर पलिका द हर शायर गजल निकल भी औ बस औ दाद इस्लाम स्पेशल लारन दाद इस्लाम स्पेशल लारन औ छे आदत दरूर वजल भी औ बस औ बस द हर सो द तबाही नहीं बस द हरसो द तबाही नखी दी औ ब्याबा अफसोस नारी वहल भी औ बस
چې نور خپل ځان او جهان وپیژنو چې نور خپل ځان او جهان وپیژنو او دا هوډ په ځان فرض کول وي او بس چې مونږ بیا بیا دښمنان تیر نه باسي چې مونږ بیا بیا دښمنان تیر نه باسي او ملت له خوبه ویښول وي او بس زمونږ د بریا راز به په دې کې وي چې زموږ د بریا راز به په دې کې وي چې هر یو افغان خپل ورور ګڼل وي او بس چې نړیوالو سره سیالي وکړی شو چې نړیوالو سره سیالي وکړی شو د وی د پوهې بلول وي او بس بیدار صاحب او زمونږ برخلیک نن د اغیارو په لاس افسوس زمونږ برخلیک نن د اغیارو په لاس د دې پیغور ځان خلاصول وي او بس چې د خپل کور واک مو د بل په لاس شي چې د خپل کور واک مو د بل په لاس شي او یو ځوان خزخ نور پیرول وي او بس چې د خپل کور واک مو د بل په لاس شي یو ځوان خوځښ نور پیرول وي او بس تاریخي لوی افغانستان به جوړ شي او که تاریخي لوی افغانستان به جوړ شي او که زموږ د ټولو ملاتړل وي او بس او چې مو د سولې لوی ارمان پوره شي چې مو د سولې لوی ارمان پوره شي او د غیرت خوب رښتیا کول وي او بس توجه نه مننه تیاری پستر گو زما راشی او رنا بندشی د مخیخی سره د سما زما سا بندشی پا منگ بی وسو دی زمان برخ اسمان پری وزی پا منگ بی وسو دی زمان برخ اسمان پری وزی پا منگ غریب دی سلور کنجا دنیا بندشی غزل دی وی خفنوم چه چارا تا غمه نرا کولو خفنوم چه چارا تا غمه نرا کولو غریبو ما مجلس کې بچا زین را کولو او خزچ می دخکلو په دیدن کې نصیب نو خزچ می دخکلو په دیدن کې نصیب نو نو زړه خو بدی داسې لیونین را کولو او خواری می ډیره وکړله خواری می ډیره وکړله قسمت کې زمانو خواری می ډیره وکړله خو خدای نه را کولو او د مننه وای د خلکو دانیتونه تر دې حده پوری بدو د خلکو دانیتونه تر دې حده پوری بدو ګلان خو پر ځای پرېږده چاس غینه را کولو او دا سر د رقیب خدماتولو خلاړو مننه دا سر د رقیب خدماتولو خلاړو دیدار بس پلاس کې چالر غینه را کولو مننه لاس په وکی د ټپې سندري وای له یو شپن سره رمه سندري وای سوي سوي ناره هغه چان اورم چې زړه کې وی لمبې سندري وای کلیوال خلک په دې زما خوخیږي کلیوال خلک خوږی سندري وای کلیوال خلک په دې زما خوخیږي کلیوال خلک خوږی سندري وای یو چا ټول محفل ته ویل چې ما ولید تده هم جگ سی دش پی سندری وای دیر مننا دا محبت بیمار بیمار سنگوی Oh,
नशा नशा करो توجه مننا